ان شاء الله په 2018 کې مر خار وزیر اعظم راوایه ټول نو اول پرځ سعودي خلک چې کوم دغه څنګه ان شاء الله دا مرو تاسو ته ما خبر ولو کړه دغه زمو ټول ور کران خپل پارٹی ور چې مداران نشتی پارٹی ور چې مداران نشي کنه تاسو ته خبر زکه کومه چې دلته بار بار وای وای مور ار سي سوکل په دې منګور کې زمو ته کرونه راځي کې ماته سوې لیدي ګوره زدي سیاست تر کاروبار پنی نه راغله میلاویگی خپل خلکو خدمت مقصد پانی راغلے ما دلتا پیسے کاروبار یاد ساتے نے نمائندہ کار ہوں دا دے لیکن خبر تو تم اوکرے کرتا سو ایم این اے لے گئی اب کام سازی کی مکم کام ساز بکرن بھائی صبح ہی سم لے کے جہیز غیر اسلامی لے کے نا پاگیوان ہو پابندی والا گولا دا پنزم پوری نازیرا قرہ مسجد تعلیم چکم نے مو پس کو کے لازمی کو کنا پلان سام پوری مو دا قرہ مسجد تر جمعہ سرا وے چکم دی لازمی کو کنا دفتر پا اوقات کے دمان سرا پر خپل دفتر بندول مو لازمی کو کنا مو کانفلیکٹ اف انٹرسٹ قانون پاس کو آغا قانون کا جو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ شو امیر المومنین شو خپل دکان تر روان دے بازار کی روان دے بازار تے اسڑی تا پوس کو وی اے امیر المومنین تے چر تر روان اے امیر المومنین ور توئی وی خپل دکان تر روان یما نو آغا شہری ور توئی چتا امیر اے تام نے کپڑے کاروبار دے زام شہری یما زمام ز کپڑے کاروبار دے نو زما دکان تا وسو کر جتا کاروبار کے امیر المومنین نو تا کاروبار نہیں سکے دے نن مون پے صبح ہم نے کہ کتاب سرے قرآن مجید پہ باقی نبات نبات سرے سنے تیرے بیوی صلی اللہ علیہ وسلم دی تیرے نبات دنیا کی کلا انصاف دے اسلام دینے فلائی ریاض بنیا کر مدینہ کی کیا خود دل شو دا آگی نبات دا رانا خورے دا آگا عمر فاروق ترانو ہو عمر فاروق ترانو پا سب نظریہ بانے پا دنیا بان حکومت کڑا ہو پا انصاف پا نظریہ بانے نن دنیا ترقی کری دا پا کما ایجنٹ بانی کری دا کتا سو برطانیہ ہو گو رہے کتا سو سکینڈینیویا ہو گو رہے کتا سو امریکہ ہو گو رہے دا سی ترقی نرلے چیرالے پا نمائندگی اللہ گوا گئی سواد جی پدی سرو کا لگیا پجلا کی چر میں سے ناستے سوتر کی ادی کور نو شو مکی بھی نو پدر دوبر کڑی دی کم اسلامی قوانین جی مون پا کتاب دا
دو زما تربیت کړی رہے دو زما پشا پانی ولر دی ا دې وخت فرعون ان سر چې مال ستر کی دا سترګو کی ستر کی میرا وړي دی او جنگ دے کنا یا ساته را جنگ سان نری دا چرند دلته مون شنګلی ولې وسلا ګره دلته زریانی کی منډلی وای دې کوم کارو تا زبن کړی رہے دا سو پ اپریشن کا سو ته تاریخ ټول را پیسې را دلی دې سره کنه دا پاکستان په تاریخ ټول زیات فنډینګ په کم ته شوی رہے کړی چې فواد کی اپریشن تاسو مسو ته خلکو لګی دل نہ لگی ترے زمارو نے دیکھا کو کاروبار تا بند کرے او دس اڑے چکم لگیا رے دل ترا شنگلی والا دیکھو رے ساتھ نے شریت پر نے لگیا پدی غری زما ڈر لکھ پکی گی مریم نواز نو کرے کی یہ خدی نو کرے کی باقی جائے زمارو نو دا دا چکی مو وی یا ساتھ ای دوسرا زما مقابلے سر شتن دا زما پ گاون کے شنگلی نے تیر شنگلی غیرت من پختانی وی او زانا خپخپل ما سر تک ور کے دوستوں تخریب کر دمارونو څنګه پخ کې ډېر خرچ مړای پرې روزي کې ملتا دمو دې پیغام یې سینا غونډلې په ټرانسفورمري خرابي کې په مخه باندې موږ لا شي کارو پرایویټ ورشاپ کوو پرایویټ ورشاپ چا باندې کړو بجلی چا انډر راځي دته اوسه پار ځای کریم 4600 میگا واټ بجلی موږ پیدا کوو 4600 میگا واټ زموږه ضرورت 700 میگا واټ چې په هغه ډول په دغه کې اپلوس ما پرې ددا خبر تا کومه ادي خپل مرګرو ته موږ مچې اغه ویډیو کلیپ چې کوم پارلیمنت سپیچ والے ده ما په یو چنل کو دا د امیر مقام دا روي چې پارلیمانی سپیچ شي په کنا او ډېر ما په لاس د پارلیمانی سپیچ ته پوره کو په پارلیمنت کې ما په سی پی کې دا ملکان سوات چې کوم نه سوات ته پاره مونږه انډستری پارک ور کړو سی ایم سی تاسو غوول نه جوړوي دا ما کوېشن کې شو اغه اور پاسو اس ګر سے بوئی وځي یو کوېشن کو فکر وته ته پښتنې ته جواب ورکې پالیم سے کلی اوذریا غیرا اغه وی چوي ما کوېشن کو کا مراد سے ډېر کوېشن دره او کزه ته پځې نو ما به کوېشن کړو نو ما ته نو والا مسکتې مالې عمر کو کرا کې خبره کوما سو جواب ورکو فکر سے مالا مایک ما مایک بندیا بای چانس کو لوي کلا کلا نو زما ماري موکرا نکړه زما یا چې خبره وره زما سنس منټ بعد زما سوال کراچی پاسې دو کراچی یې منه د خبرو اورې کراچی منه پاسې دو هغه سی پیک پاور سره سوال وکړ نو کراچی د درا روټ بیا پاسې دو جواب لا وای چې هغه مورانی چې کم کشن کړه او سوال چې کم دی راکړ اس ګره ته هغه څو لس منټه مخکې تیر شوې ره وای دا د کراچی سوال دی کراچی جواب ورکا وای چې ما سوال سوال هغه سره سی وو موږ په تا پر حساب باندې سور شو پته نشي کې چلې ما یو کشن کړه دا غینه پاره لس منټه مخکې ورته بیا ورته وچو بوت کوښښ راځه کله ته پسې مانی زه په مانی سټری نیمه باندې تاوی ما وی او جو جو دا پساوډ به برابر نه راتلا
هغه ډیر په دې باندې و که دلته هغه کومه ژبې نه دي کوی در کوم در پسې او که نه کوم په سوات کې مې خلک نه پوهېږي نو بالکل لکه هغوی چې علم بابا کپیر بابا لوی دی په هغې کې کړی دا بل نه ورته خو که زره ته په ځای باندې وې او ته عمران خان وپت راشي ما په عمران خان په موجودګۍ کې وویل چې کسټمیټ لګېدل وم پسې زه دومره ضرورت نه یم وای ته په پسې یم که دومره ضرورت نه یم چې پښتنو خلکو سوچانو ته تخریب پایم هغه خاطر زموږ سربازي زیاتې وکړي قسم پښتې د لاسه به نیسم دلته بدل راولم او کار واپس اخلم دا څه ګرونه کیږي او درته لپاره خې نه خبر کړه کومه کفرس که دوپس فات باندې دونه مې نه باندې مانی سیکټرین تاوي ما وی جو جو ما تا خبر وکړه چې باندې مانی سیکټری زې منظور کومه زې منظوري ور کومه غلط به وي د پارلماني سیکټری د خلینو خطرې خبره خو فرمان لې او جواب او پروپوزل لې مارونو دې خلکو خپل کاروبار شروع کړل ډیر غټه په خپل صفو کې ریحا جوړ کړ خپل یو ته خپل ایسه به ما خپل زمینو ته پر کول سترام زړه زړه ترجمونه مکمل کړ او خو ته انصاف چې کم ده وای سکرټری یو ته انصاف پته نشته په 2000 کې به هوایی کنه یو ته پوښتنه کوي ځانمانو شپږ پټه نه وزې شوی روزنه ملاقاتونه کوي کینډیډیټ نشه خو خوله اور کینډیډیټ خو کې راغون شي دې مته ته انصاف سکرټری څنګه کوي کنه ته نه کړه ولې چې کیدل خو سمو کې تیار ساتي راغون شي تاسو کله ډیر وروي دا تاسو جهاد شروع کړل زمارونو دا جهاد بس تر سره سو ان شاء الله په دوه تر به عمران خان دې ملک کو جرم کو او زه غار دې در کوم ان شاء الله چې په درې میاشت کې ولې موږ ته تقدیر بدل شوی چې کریم عمران خان وزیر اعظم ادا کرم ته غلې خلک چي دي دا ولې دونې یری درې دي دا ځکه یری درې دوی ته پته ده دوی زه غره امري نه نه په اسمبلی کې غره دوی نه خمول کول کې په اسمبلی کې قاتلان نه نه سو په اسمبلی کې غلاو ډاکوان نه نه سو دا پاکستان وایي اسمبلی چې نه ستي پکې ان علي حکومت راشي په درې ورځې کې نه فطرت میں انقلاب دے مقصد میں انقلاب دے